کې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ جګړه شوې. سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر پای وګورئ او زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. په بدخشان ولایت کې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ جګړه د دواړو لورو لخوا تایید شوې ده. په بدخشان کې د طالبانو حکومت د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس معز الدین احمدي وایي د بدخشان د څلورو ولسوالیو ترمنځ د شویو په سیمه کې نښتې شوې چې د نوموړي په وینا په دې نښتو کې دوی د مقاومت جبهې څلور وسلوال وژلي او دوه یې ژوندي نیولي دي. احمدي زیاتوي یو شمېر مخالفان چې شل یا دېرش کسه وو د یخت الارغن خوا شغنان او راغستان ولسوالیو ترمنځ د شویو په سیمه کې راټول شوي وو او غوښتل یې چې د امارات خلاف فعالیتونه وکړي. کتابې حنې پرې روانې دي. هغه راپور چې اوس رارسېدلی څلور مخالفان وژل شوي او دوه له وسلو سره ژوندي نیول شوي دي. همداراز هغه مهمې سیمې چې دوی په تېر ځای پر ځای کېدل هم ونیول شوې. دا اوس زموږ د دې وخت خبر. تر بیا هم چارې.